ننګرهار کې د طالبان ځواکونو د تصفیوي عملیاتو پر مهال ګڼ شمېر وسلې او مهمات ترلاسه کړي دي. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په لوی افغانستان چینل کې د تا ښه راغلاست وایم. د نویو تازه خبرونو دپاره در سره لوی افغانستان چینل سبسکرایب کړئ. ننګرهار کې د طالبان ځواکونو د تصفیوي عملیاتو پر مهال ګڼ شمېر وسلې او مهمات ترلاسه کړي دي. د ختیځ کې د 201 خالد بن نوالد قلوردو ویان مولوی وحید الله محمدی له اوساکا خبري اژان سره په خبر کې ویلي چې د دوی ولایت په مرکز ولسوالۍ کې د طالبانو د ګډو ځواکونو له لوري د تیرو درې ورځو راهیسې کور په کور تصفیوي عملیات پیل شوي دي. نوموړی وایي د یادو عملیاتو پر مهال طالب ځواکونو د جلال آباد ښار اړوند د اتمی ناحیې په دامنه بلند غر او همدارنګه د شپږمې اوومې ناحیې په مربوطات کې د تصفیوي عملیاتو پر مهال یې 80 میله وسلې کشف کړي او ترلاسه کړي دي. محمدي زیاتوي د ننګرهار په مرکز او یو شمېر ولسوالیو کې د ګډو ځواکونو له لورې د تېرې درې ورځو راهیسې د عملیاتو پر مهال په جلال آباد ښار خالص فامیلو بلندغر او دامنه شیخ مصری سیمو کې 80 میله سپکې وسلې 18 دوربینونه 110 ساجورونه 15 مخابرې اووه چانټې او 86 تفیره د سپکو وسلو مرمۍ د ځواکونو له لورې کشف او ترلاسه شوي دي. عملیات لا هم دوام لري. د هغه په خبره د ګډو ځواکونو په پیل شوي عملیات کې له دوی سره د ښځینه پولیس هم ملتیا کوي او موخه یې د ناامنیو مخنیوی ده. دوستانو، دا زموږ د دې ساعت چمتو کړی خبر. تر بیا ښې چارې.